द पेखोर यूनिवर्सिटी जिली इदारे कॉलेज ऑफ होम इकोनॉमिक्स के दफारिग तहसील तालिबात लपारा द कन्वोकेशन दस्तूर शुआ चिप के द्रे सवा तालिबात ता डिग्रियाने और दस्तरो जरो तमगे वर्कले शुई द पेखोर यूनिवर्सिटी कॉन्वोकेशन हॉल की मुनक़िद शुवी द होम इकोनॉमिक्स कॉलेज व लसम कॉन्वोकेशन की मशर मिलमा द पेखोर यूनिवर्सिटी प्रो चांसलर मुश्ताक अहमद गनी द काल 2011 लसम स्वालसम और पीजल लसम सेशन के तालीम मुकम्मल कौन को द बी एस सी और एम एस सी द्रे सवा तालिबात उत डिग्रियानी और पदरी वाड़ा सेशनों की अवल पोजिशन तला सकून की शपगु तालिबात उता द सरो जरो तमगे वर्कड़ी پدی موقعہ پل خطاب کی مشتاق احمد غنی اویل چراروان سباون حلق کی دیشی چیزوان کل دا معاشراخ پلاو گنی او دا ملک دا پرمختیال پارا ٹولی وسیلے پکار راولی اور ہم نے اسی دارے کو دیکھتے ہوئے صوبے میں دو اور ہوم اکنامکس کالیجز کھولے ہیں تاکہ جو ہماری بچیاں ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ ایسی اپرچونیٹیز مل سکے اور ایسی ایجوکیشن مل سکے جو جاب اورینٹیڈ ہو جس میں ان کا فیوچر جو ہے وہ برائٹ ہو سکے وہ آگے بڑھ سکے द कॉलेज प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर सैयदा कनीज फातिमा हैदर वैनावा चिद सूबे सुमर कॉलेजुना पेखोर यूनिवर्सिटी सरा रजिस्टर्ड डी टोल द हगुई द कॉलेज तकलीद कवी औ पदे हगुई ता वियाल दे زمون چې ویلکم پراود دی غدا د شتش د واحد اداره د پېښور یونیورسيټي کې کم چې ایم فل اینڈ پی ایچ ڈی آفر کوي نو نور اداري چې دی هغه بی اے پورې سبق وای لا ایم اے تمغ نه دی تله او بلکې پاکستان کې مونږ ته دا پرائیډ حاصل دی مونږ نه پس لاهور شروع کړی دی نو مونږ یو هیسټری جوړ کړی دی پاکستان کې په دا زمونږ پښتنو د پاره ډېر هغه خبره ده په دې موقع ډیګرانی او تمغې ترلاسه کوونکو طالباتو په خپله کامیابۍ د خوشحالۍ اظهار وکړو او مستقبل کې هم د خپل مهنت جاری ساتلو عزم وکړو زما ټول سټوډنټس ته دا ریکوست دی چې پلیز خپل الله باندې ټرسٹ ساتئ همیشه اور خپل سټډیز بالکل هم مه پرېږدئ زه ډېر خوشحاله یم زما د پیرنټس دعاګانې ټول مشران دعاګانې زکه دې ټایم کې زه دلته کې یم آج مجھے بہت خوشی اور بہت فخر محسوس ہو رہا ہے کہ اللہ نے مجھے اس قابل سمجھا ہے میں اس مقام تک پہنچ گئی ہوں اور انشاءاللہ فیوچر میں میں سرو کروں گی اپنی سٹی اور اپنی کنٹری کے لیے انشاءاللہ کانوکیشن دستورا کی دا پرائیویٹ او سرکاری یونیورسٹیانو وائس چانسلرانو دا کالج فیکلٹی ممبرانو او د خپلو بچو حوصله افزائی لپاره د طالباتو والدین او نورو مشرانو هم ګډون وکړو کیمرامین نیم بابر سره محمد ارشاد مشرق ٹی وی پیښور